بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو بیولوژي ماشومانو د شپږم کلاس ساينس ته کوم چې نوي کتابونه دي په دې کې یونټ نمبر 2 دی او د دې یونټ نوم دی ریپروډکشن ان پلانټس. دوه خبرې د ځان په پوهه یو زموږ سره دی ریپروډکشن او بل زموږ سره دی پلانټس. بسم الله وکړئ په دې ټاپک باندې چې تاسو پوه شئ خپل غوږونه کولاو کړئ. ریپروډکشن باره کې تاسو ویلي ریپروډکشن موږ دې ته وایو چې کله ژوندي ارګانیزم وي او په دې ژوندي ارګانیزم کې یو مور یو پلار نو د دې مور پلار نه بچی پیدا کیږي نو دا یو عمل دی دغه عمل ته مونږ وایو ریپروډکشن. خو په دې یونټ کې به مونږ د پلانټس خبره کوو چې زموږ سره کوم بوټي دي په دغه بوټو کې زموږ سره چې کوم تخم دی په دوی کې چې کوم تخم پیدا کیږي اصل کې دا د دوی بچی دي دغه تخم نه بیا زموږ سره نور بوټي چې دی هغه پیدا کیږي. ټیک شو. یا که تاسو د قلمونو هغه خبره کوئ نه هغه په دې کې زموږ سره راځي مونږ ته په پښتو کې چې ککی وایو ککی به کې خلک کوي او چې خلک نالي نو دا زموږ سره سره دا ریپروډکشن دی. ځان پوه کړئ دا ټاپک چې دی دا ما ستاسو د ریپروډکشن کوم یونټ چې دی دا ما د هغې نه اخیستی د پیراګراف په شکل دی خو ما د لاین په شکل لیکلی دی چې دا درته ووایم نو دا د دې مشکل الفاظ دي. ځان پرې پوه کړئ. اولنی کار زموږ سره The process of producing new organism from their parents is called reproduction. په دې باندې ځان پوه کړئ. اولنی زموږ سره راغلی process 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 مونږ وایو عمل ته. د process یو عمل of producing د پیدا کولو producing د پیدا کولو یو عمل له نیو ارګانیزم چې نوی ارګانیزم پیدا کیږي. ارګانیزم موږ څه ته وایو جاندارو ته یو عمل چې په هغې کې زموږ سره پیدا کیږي نوی جاندار from their parents د چا نه د پیرنټس نه د والدین نه. اوس تاسو وایئ چې په پلانټس کې والدین د کوم ځای نه نو زموږ سره په پلانټس کې دا به تاسو په راروانو لیکچر کې تاسو وایئ چې زموږ سره په بوټو کې لکه څنګه چې موږ په انسانانو کې ښځه او سړی وایو نو دغه شان په بوټو کې یو حصه داسې چې هغې ته موږ سړی وایو په بوټو کې څه حصه داسې چې هغې ته موږ ښځه وایو نو دا د دوی څه دي دا پیرنټس دي. دا کم کې نیسي دي دا به راروان سبق کې تاسو ته وایم. یو عمل چې په هغې کې پیدا کیږي نوي جاندار د پیرنټس نه د مور پلار نه از کالډ ریپروډکشن. هغې ته څه ریپروډکشن. دا یو عمل دی چې په دغه عمل کې د مور پلار نه نوي بچي پیدا کیږي نو دې عمل ته موږ څه وایو ریپروډکشن ورته وایو. مخکې څه کوي اوس زموږ سره دا کوم ریپروډکشن چې دی ریپروډکشن انشورز دا ریپروډکشن چې دی دا یقیني کوي د ګروپ اف ارګانیزم چې زموږ سره د جاندارو یو ګروپ چې دی ډز ناټ ډساپیر چې دا نه غیبیږي فرام ارث د ځمکې نه. کله چې ریپروډکشن کیږي نیو نیو بچي پیدا کیږي که هغه په انیمل کې که په پلانټ کې زموږ سره کوم سیډز چې پیدا کیږي نو د دې پیدا سره د دې پیدا دا ده چې دا ریپروډکشن دا خبره یقیني کوي چې دا ارګانیزم چې دی دا د دې ځمکې د دې مخ نه ورک نشي. که ریپروډکشن سټاپ شي بچي پیدا کول سټاپ شي نو داسې وخت به راشي چې دا ارګانیزم به مکمل د دې ځمکې د دې مخ نه څه شي دا به ورک شي. ریپروډکشن پیدا دا ده چې دا ارګانیزم ورک نشي. د یو بوټي نه زموږ سره بل بوټی پیدا کیږي تخم چې دی هغه پیدا کیږي په فروټس کې نو د دې تخمونو پیدا سره چې د دې بوټي دا قسم د دې ځمکې نه ورک نشي نو ریپروډکشن پیدا ده. This process is very important. This process دا عمل چې دی کوم عمل ریپروډکشن is very important دا ډېر اهم عمل دی for the continuation په دې کې ځان پوهې continuation چې جاري وساتي of life on earth په ځمکه باندې چې کوم ژوند دی وای دا عمل ډیر زیات اهم دی د څه لپاره چې جاري وساتي چې شی ژوند ان ارث په ځمکه باندې چې ریپروډکشن کیږي نیو نیو بچي پیدا کیږي په ځناورو کې په بوټو کې په انسانانو کې نو دا ژوند به داسې روان وي. که ریپروډکشن زموږ سره چې دی سټاپ شو نو بیا به زموږ سره څه چلي د هغې نقصان به بیا زموږ سره داسې راوځي چې لایف چې دی به زموږ سره ختم شي. ځکه چې پلانټ زموږ سره ختم شو ځناور ختم شو انسانان ختم شو نو لایف چې دی هغه زموږ سره څه شي ودرېږي ژوند به ودرېږي. چې پلانټ ریپروډیوسز پلانټ پیدا کوي پلانټ خپل تخمونه پیدا کوي پلانټ هم خپل نسل سیوا کوي بای ټو ویز د هغې دوه طریقې دي. یو طریقه دا هغه زموږ سره دی سیکسوال ریپروډکشن. دا هغه طریقه ده چې په هغې کې د بوټي ښځه او سړی د بوټي چې هغه حصه چې هغه ته موږ ښځه وایو د بوټي هغه حصه چې هغې ته موږ سړی وایو دا به تاسو ته وایم
چې دا دواړه پکې شامل دي د دې نه چې د نوي نوي بوټي زموږ سره پیدا کیږي نو دغه طریقې ته موږ څه وایو سیکسوال ریپروډکشن. بیا زموږ سره دی ایز سیکسوال ریپروډکشن. په دې کې د سړي او د ښځې چې کوم حصې دي میل فیمیل پارټ د هغې ضرورت پکې نه راځي نو هغې ته موږ ایز سیکسوال ریپروډکشن چې دی هغه ته موږ وایو. اوس د مشکل الفاظ تاسې کوي ما بار بار ریپروډکشن ټکی ما استعمال کړو خو د ریپروډکشن په اردو کې معنی څه ده؟ افزایش نسل سیوا کول. PROCESS پروسس موږ وایو عمل. پیرنټس والدین. انشورس ENSURES انشورس یقیني بنانا ENNSURES شورس یقیني بنانا یو خبره یقیني کول. دا دی ډیس اپیر نو دواړه یو ځای کې ډیس اپیر غایب ہونا ورکېدو. کانټینیویشن جاری رکھنا جاری ساتل. I am important اہم کم چیز اہمیت لري ده. EARTH ارث زمین زمکه. نو دا د ریپروډکشن په یونټ نمبر 2 کې په پلانټس کې دا د هغې تعارف او بیا په دې کې ورپسې کم سبقونه چې دي ماشومانو نه به انشاءالله زه تاسو ته کومه که پوه شوي تاسو فیسبوک باندې پوهېږئ نو ما ته په کمنټ کې ضرور وایئ. تھینک یو ډېر